تبلیغی جماعت چې د کلون راسه د اسلام پرچار د اسلام د رڼا هر ځای ته خورړو د پاره او نه روز ګوري نه شپه ګوري نه باران ګوري نه نور ګوري نه یخنی ګوري او نه ګرمي ګوري نه د خپل کور غم لري نه د خپل اهل او عیال غم لري خو دغه د دین فکر د پاره او وی دا هر یو ملک دا هر یو محله دا هر یو لارې کوسه دا هر یو جماعت دا هر یو کور او وی وروخي او بیا الته کې درخواست کړي چې موږ له 15 منټه راکې او 15 منټه تاسو صرف زموږ د پاره نه خپل ځان د پاره خپل اخرت د پاره خ جوړ کې خپل اخرت باندې لک سوچو کې او اخرت بم سنگ وی خدای سوی او د خدای دغه کلام سوی د نبی علی السلام طریقه صدا د لپاره او خپل پورا ژوند وقف کړی وی او زمونږه پلارا کوسو کې په کورونو کې او راضی او مونږ ته وی چې تاسو مراشه د جمعات کې د الله ذکر کیږي لګیا دی د الله او د رسول خبرې کیږي تاسو مراشه او دا لګي خبره زمونږ نه باور دا غا تبلیغی جماعت ته چې مونږه ټوله پیژنو خو دا هغه حواله سره څنګه چې چلا خوبي نو هلته بیا بد هم وي څه خلک اعتراضات هم کوي او څه خبرې هم مخې ته راځي یو ډېر غټ خبر دا سعودي عرب نه مخې ته راغلی دی او هغه ځای کې سرکاري توګه باندې دا هغوی چې کوم آفیشیل ټویټر اکاونټ دی د هغې نه یوه ویډیو هم جاری شوې ده او د هغې نه پس چې کوم هلته لوکل جماعتونه دي هغوی چې کوم خطبات ورکوي د جمعې خطبه ورکوي لګیا دي هغې کې دغه تبلیغی جماعت حوالې سره ډېر زیات نفرت انګیز بیانات مخې ته روان دي او په هغې باندې ډېر زیات علما کرام ړونه هم خپه دي مزمت هم کوي او ګیله هم کوي چې آخر سعودي عرب سایډ نه داسې خبره ولې مخې ته روانه ده چې کوم دغه د جمعې خطبات دي نن دا خبر په روزنامه مشرق کې لګېدلی هم دی سوپر لیډ خبر دی او زه د هغې خبر نه وړه غوندې کې خبره تاسو سره شریکول غواړم چې دې خطبه کې ویلې کیږي څه دې کې ویلې کیږي چې سعودي عرب یو دغسې ملک دی چې هغه صرف په یو جماعت او په یو لاره باندې چلیږي لګیا دی بهر نه یو څو جماعتونه راغلی دي او هغې کې یو جماعت داسې هم دی چې هغه په مذهب په یو لاره باندې چې کم روان خلک دي لکه د سعودي کم خلک دي هغوی د تقسیمولو کوشش کوي لګیا دي او د سعودي اتحاد دې وخت کې هغوی پارا پارا کول غواړي لګیا دي دې سره ذکر هم کړی دی چې دغه جماعتونو کې دننه یو جماعت تبلیغی جماعت هم دی کم چې ځان ته په سعودي عرب کې احباب په نوم باندې پیژنګلو لري دغه جماعت اصل کې د هند نه راغلی دی هندوستان دارالعلوم دیوبند د هغې ځای نه دوی ذکر کړی چې هلته راغلی دی او بیا د هند نه دغه جماعت د پیغمبر اسلام ډېر زیات طریقو نه برخلاف کار کوي لګیا دی دا د خطبات کې ویل کیږي دا جماعت د بغیر د علم نه دعوت لپاره راوتی دي او الله او د پیغمبر د طریقې خلاف دوی روان دي دا جماعت کې دننه دهشتګرد دا ذکر هغوی کړی دی چې هغه هم پیدا شوي دي او هغوی بیا د کم علمی د وجه نه خلکو کې تکفیری جماعتونه هم پیدا کوي لګیا دي او خلک د هغې ښکار کیږي لګیا دي دغه دهشتګرد جماعتونو کې کم خلک دي هغه د سعودي عرب په جیلونو کې دې وخت کې بند دي او هغې حوالے سره کړه مونږه تفتیش وکړه پتا وکړه چې دا څوک دي نو هغه هم دغه د تبلیغی جماعت خلک دي سعودي عرب چې کومه فتوا ورکول والا کمیټي ده هغوی دا ویلي دي چې دغه تبلیغی جماعت یا احباب سره شریک کېدل جایز نه دي تاسو به هغوی سره نه یوځای کیږئ او مونږ باندې دا واجب دي لکه مونږه سعودي خلکو باندې دا واجب دي چې مونږ د هغوی دعوت قبول نکو دا جماعت یا د دې پرنګې څومره جماعتونه هم دي هغوی زمونږه دغه اتحاد ختمول شي پارا پارا کول شي دغه به مونږه کله هم جایز ونه ګڼو دا ټولې خبرې هغوی د جمعې په خطبه کې کوي لګیا دي او تبلیغی جماعت حواله سره کوي لګیا دي یو خواته دا هر سره روان دي او بیا چې کله وکته د خبر کې هم درې ذکر دی چې د پاکستان علما کرام تم ته کم اکابرین دي ایون تبلیغی جماعت والا دي ای په دې باندې فی الحال لږ غونته خاموشي اختیار کړې ده